مینوالو د پښتو وتلې سندرغاړې معشوق سلطان بیبي د یو ویاو کالو په عمر کې پرون د دسمبر په 19مه نیټه باندې په پیښور کې په حق رسیدلې ده. نن د هغې د مرګ دویمه ورځ ده. دا د معشوق سلطان بیبي کور و. په دغه د خټو لوټو کچا کور کې هغې استوګنه کوله. راځه یورو تر ټولو لومبه د هغې د زوی زوار حسین د خولې نه د هغې د ژوند د وروستو شیبو حال. زه د جمعې په ورځ تلمه ثوابې ته ما هلته نه واده کړی دی نو ما واړه بوتله ثوابې ته نو ما مور ته مور د چې ځو لاړ شو نو مور مې د بچې ته لاړ شه او زه به خیر دی بیا لاړه شم لږ ډېره شپوله. ما وی زه ټیک ده اجازت مې د مور واغسته زه لاړم. هفته اتوار د اتوار په مادیګر چې زه رالم نو کور کښې ټول خفه دي چې ټول خفه دي نو ما ورته ولې وای مور د وینو الټې کړې دي نو اوس مور مې مخامخ ناست زه ورته غوته شم. مور ویل ته ډاکټر له نه ځې اسپتال ته لاړه شه کنه نو اوس ما ته خاندې ماتې ته به ما بوزې کنه زه تا ته ناست یم. نو ما ورته ښه زه به دې بوزم. بس بیا ما بیګ مې کېښودو بس ما یې زمونځ کو مونځ مې وکړو او به داسې راووتم. دلته یو ملګري سره موټر کښې ناست وم هغه ناست و پکښې نو ما ورته ویل لکه څه کې ماتې خیر شي ما یاره مور مې بیماره ما اسپتال ته وایي زه چې زو راځه بس ګاډی دلته راوست ما مور روغ کړه بس لاړو. هلته ټریټمنټ کېدو کېدو تقریبا شپې 12 بجې شوې په باندې 12 نیمې بیا مور مې چې بس اوس به لاړ شو ډریپونه هرڅه وته وختل مور مې زه ځم ما بس مور دا ډریپ ختمېږي نو ځو ډاکټر صاحب زه تاسو لاړ شئ سبا بیا ولې ایکسرا وکړو او دا څه ټیسټ دا به وکړو. ما وی ښه چې چې زه مور مې کور ته راوسته چې مور مې کور ته راوسته نو مور مې چې کور ته راغله نو مور مې یاره چی اسکمه نو ما کور هلته ویل شابه زر ولم چی په حقه چې چی اوسکي چی اوسکله بیا هغه مور وی زه آرام کوم اوده کېږم چې مور اوده شو بیا مور پانسېده. معشوق سلطان د ریډیو پاکستان پېښور نه په کال 1962 کې د خپل فني ژوند آغاز کړی و. ښاغلی لیاقت سیماب صاحب راسره ناست دی. دوی هم د ریډیو پاکستان د تیرو وختونو په چارواکو کې شامل دي. هغې د نږدې نه لیدلې دوی نه لږ د هغوی د ژوند او پن په حواله باندې د دوی تاثرات اورو. زه چې کله پروډوسر وم په ریډیو پاکستان کې نو ډېرې زیاتې سندرې هغې د هغې په آواز کې ما پروډیوس کړي دي. حتی چې په سنټرل پروډکشن یونټ لاهور کې هم یوه میاشت هغې ما سره تیره کړې وه چې موږ ډېرې سندرې هلته کې په ماډرن موسیقۍ په دغه کې په طرزونو کې ریکارډ کړې وې. نو د هغه ما ډېره د نږدې نه لیدلی ده. نو هغه یو دومره باصلاحیته سندرغاړې وه چې ډېر زر به هغې ترس پک کو ډېر زر به کمپوزر چې هغې ته کوم هدایت وکړو په هغې به ډېر زر پوه شوه او په هغې به هغې عمل کولو. چې تلفظ خبره به وه د هغې تلفظ دومره صحیح وو چې هر لفظ به هغې دغسې ادایګي د هغې کوله څومره چې د یو ژبې یو ماهر د هغې ادایګي کوي. هغې چې څه ویلي دي نو هغې انصاف ورسره کړی که هغې ټپه ویلې ده که هغې لوبه ویلې ده که نیمه کوي ویلې که بګته ویلې که چاربیتې ویلې که غزلې ویلې که نظمې ویلې دي نو د هغې یو مختلف آواز و یو درد و پکې سود و پکې میلوډي پکې وه. هغې له خدای پاک یو آړګې فټ کړی یو سور یې ورکړی و بیټې پېژندو سور یې پېژندو ترانه مې پېژندو زمزمه پېژنده بل هغې کې دا کمالات و شاعري مې پېژنده چې دا شاعري ډېره ښه ده او دا شاعري ښه نه ده. نو څلور نه کار به ما ورکو هغې به تیس شپاړس نه جوړ کړو. رحمت شاه ساحل صاحب چې د پښتو ډېر لوی لیکوال دانشور دی ښاغلی ساحل صاحب هم دلته دعا دپاره راغلی دی. دوی نه لږ د معشوق سلطان بیبي د فني خدماتو په حواله باندې د دوی تاثرات اورو. پښتانه لکه د کر د دانو خپل قسمت په ټوله دنیا شیندلی دي خو د هغې د خپل وطن سره وابستګي هم د دې خلکو په ذریعه باندې وه. د دې اوازونه یې اورېدلي دي د دې سندرې اورېدلې دي او هغه سندرو د خپل وطن لارو کوڅو له خلک رارسولې دي. زه داسې ګڼم چې دا خپلې غریبۍ خپلې کورنۍ خپلې غریبۍ
راوړه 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 فنکاره چې جوړه شوه، خو داسې فنکاره چې په ټوله دنیا کې خلکو پیژنده، په خپل ټول وطن کې خلک پیژني. د هغې چغه، د هغې آواز، هغې به په زړه کې خامخا لار کوله، کور به یې پکې کو. ما د دې تصویر بیګا محفوظ کړو، نو هغه تصویر کې شاته چې کومې خښتې وې هغه د دې کور خښتې، هغې ته ما جړلې دي چې ما وي زمونږ یو دغسې آواز، یو دغسې لویه فنکاره. دا هغې دا صورت حال دی چې دا هغه کم ځای تصویر وباسي، نو هغه چنه سمټ هم نه ده. د پښتو ډېر لوی سندرغاړی ښاغلی ګلریز تبسم صاحب راسره ولاړ دی چې معشوق سلطان سره ډېر وختونه یو ځای تېر کړي، ډېرې سندرې ورسره ویلي. دوی نه لږ د دې تاثرات د هغوی د فني خدماتو په حواله اورو. زه به ته ووایم چې زما په سندرغاړو کې معشوق سلطان سره ما په هره شعبه کې ډېر کار کړی دی. زیات تر کار بیا موږ په سټیج باندې کړی دی، او یو ښه ښځه، یو ښه اخلاق، یو ښه کردار. او بله خبره پکې دا وه چې ډېر ادب پکې د خپلو مشرانو، سنګرانو، د موسیقارانو، شاعرانو په هغې ډېر احترام کو. او بیا زما لومبی فلم کې چې کومه سندره وي، نو هغه فلم و انسان و زمانه. او هغه زما لومبی فلم و چې زه لاهور ته لاړم، نو معشوق سلطان او ما هغه سندره هغه فلم کې وکړه. هغه باندې اوپننګ مو هغه سندره ډېر هټ لاړه. یو گھڑی میں بے لتا تیریږي نه، مینه مې په زړه، مینه کې پټ زړه کې پټېږي نه. ډېره ښه سندره وه. بهرحال زه به ده ووایم چې معشوق سلطان څومره کردار د موسیقۍ په حواله سره تېر کړی دی، نو ډېر زه ورته ده ووایم چې صاحب قدر دی. چې په کوم وخت کې دا فن کول، هغه وخت کې لکه ډېره سختي وه. هغه وخت کې زنانه به د کور هم نه شوې راوتی، په میډیا باندې او یا په ټی وی باندې خبره چې پروګرامونه کول خو ډېره غټه خبره وه. ناول خو دوی دغه همت کړی دی چې دوی رالو دې میدان ته، او نن هغه ثقافت زموږ په هغه ځای ودرولی دی چې هغه په ډېر لوی بلندو باندې هغه نن سبا هغه ولاړ دی. اکه څوک راځي نو دوی هغه لار، هغه ځمکه دوی واره کړې ده، او دوی پکې ګلونه کرلي دي. او هغه ګلونه دي خبر ده چې اوس زمونږ عوام هم خبر ده چې هغې خوشبویان هغې ته مخصوصیږي او مونږ ته مخصوصیږي. دوی صرف د ژوند چې دی د خپل د پښتو ثقافت دپاره، د اقدارو دپاره، او زمونږ د خپل د عوامو دپاره مونږ هر څه دغ کړي دي. پرون خدا مال ژوندی وی او نن دی په قبر کلکړی نارې وهینا. مینوالو، دغه موټی خاوره چې درته ښکاري دی کې د شلمې صدۍ د پښتو سندرې هغه لویه میرا میرمن معشوق سلطان دفن ده. د چا سندرې چې امر شوي دي په زړونو په ذهنونو نقش دي. د معشوق سلطان فنی ژوند ته که ځو، ابتدا د هغې د فنی ژوند کېږي د کال 1928 څخه د ریډیو پاکستان پېښور نه. په لومړي ځل چې هغه د ریډیو پاکستان مایک ته ودرېده، نو هغې شروع د خدای بخلي فضل غنی مجاهد د دې سندرې نه کړې وه چې د عشقې په لوی دریاب کې سیلابونه وړم. دغه سندره مشهوره شوه، او بیا هغې په سوونو په زرګونو سندرې ویلې. هغې خواوشا په 1500 البمو کې سندرې ریکارډ کړې، په فلم، ټی وی، ریډیو، سټیج، هر څه باندې د هغې سندرې راغلې. او نه یوازې راغلې بلکې ژوندۍ پاتې شوې، خلکو قبول کړې. هغې خوښه 60 ایوارډونه اخیستي، او په دغه ایوارډونو کې یو د پاکستان صدارتي ایوارډ هم شامل دی. خو وروسته ژوند د معشوق سلطان په ډېرو کړونو کې تیر شو. هغه لومبی د شوګر ناروغه شوله، بیا ورته تور زیړی ولګېدو، او دغه نیستو دونره ونیوله چې ورځ په ورځ یې صحت پرېوتو، او تیره شپه یې د مرګ پیاله نوش کړه. معشوق سلطان هغه یوازینی هنرمند نه ده چې خپل سترګې د پښتنو نه د نیستۍ
ناروغی او لاچاری په حالاتو کې پټی کی. نن مونږ سره د ګوتو د شمیر سو سینیر یا د اول سر فنکاران پاتې دي. په هغې کې هم استاد خیال محمد ناروغه دی، استاد هدایت الله خپل ذهني توازن د لاسه ورکړی، اکبر حسین استاد په کټ پروت دی او معشوق سلطان رانا لاړه. خو سوال دا دی چې زمونږ دغه لوی هنرمندان هر کله خپل ټول ژوند فن ته وقف کی، ژبې ته وقف کی، کلتور ته وقف کی، ریاست د ژوند په اخیری برخو کې د دې دپاره خپلې ذمهواری په کومه پیمانه ترسره کړي، د دوی د علاج، د دوی د استوګنې، د دوی د ژوند د نورو ضرورتونو پوره کولو په اړه که د ریاست په کردار باندې خبره کیږي، نو یو بوږنوونکی صورتحال مخې ته راځي. فاروق فراق، وایس آف امریکا، ډیوه.